Zarahman di arbanda o khidmatgariam. Zarahman di arbanda o khidmatgariam. Chibanda o khidmatgar vi sabahoka. Which is a nikari of onami. A rechpal alsar. Kuritavili vi shos pater of chokituru. Da khupresh, da chikala khupu, anu muna pejda nika mishal ki doro na. Bia ve taklifina taolina vi. Khalavina da adir takka che mola ne arum yei. Da mishal ki doro ne ne matasi chal ki doro ne da o chukovi che da khala. De ambasai tu. Ani mi lo vedo da nada per giocata, quello che ho sarà io to io ma ci trovo a campionare su tutta la rana voglio. E scuola. Che mi vuole di la mischa. Germone c'è il telefono, io sono già nato per fare del sapore. Ci io sarà cali mo sto io. Io ti girare per scrivere ai tadakki ko iman. لا دا کچا چوی تک ایمان نوی بنا خبس لا یسرق سارق حین یسرق و هو مؤمن دی نبی علیہ السلام حدیث تای دی مولی تو دی پیغمبر حدیث تای چکلا یو غال غلا کو پا اغ وقت کی ایمان نوی بکشی دوڑا زینا تو وکادونی کو در تانش صرف دا خونا سریتا حسلت حسلش اس خبر او ولایتینا خپل خبره نه به وزیر قوم چې پوته دای دې په تعلیمې د وځو نه پوته ده ون قوم نه څه ځای ته ورس یا دغه کبایې کور کمانډرون جوړ شوی دی دغه کبایې ګورنرون جوړ شوی دی دغه کبایې جرمنون جوړ شوی دی دغه کبایې لوی لوی یک یو دور وزیر دی چې په نشنه کې خلک سبق ویلی دی دوی ته رسوي دي یو دا وزیر چې خوړین دي د دولت نه سبق یې نه ویلي اوس دا څو کوله اګر کا نه خو منځ کې هسې کیسه وله څه وکړلی اوس کې ګوتیشي اتېره جمعه مو درته ویلي دي د نیژن سالون دغه په پورا چې را دا ور کیتا به انام ورکړي چې چارش نمبر و خستی وي نه پس کولی نه کې نه د عربې په مدرسې کې چې د خلک شاو کوي او تر چې محمد در دوی دی چې دا د راشه دا نن کې دا خبره چې د دین کې تعلیم د دین تعلیم دا یو معجزه چې خوڅکی په ټول پاکستان کې د دان نشتا چې جنکی دا د فاکول مدارس عالم راشي او بیا دا به سره مټ رقم په شنه په پاسکو زه په دا وځه لري چې په ټول پاکستان کې نشتا په دې کې د پورا امو ما په باندې چې نو الله دې دا زه خپل دینونه نه پوره خو نه یې زه چې هغه حق دوری دی دی چې دا مینا جوړه شي چې هر کور ته عالم ورسې بې کله چې د کیم کړه و دې تا کو مې مشتو سو تا ته کامو تا وا هو کړه چې نه دا څه دی دا څه څه تر ځای دا څه زه هم دی دا سوس دی دا دی ونه ما ځای دی پورا بار حال بې چې مې دین تا کړه و وایې چې خبرام کار نکنی. پرداخت
خلقنا ويخبر خلق بيرسنايك لا بيسوچاشي شي بيسوچاشي ويريو دا يكي فقاب كي دار اول شي كي دي دا شي ارد زقلا دا وني بوغينا و تعليم دا شو خبري دا ليدي شي دي قوم دا طرفي خبري فقاب كي مي ورطاول شي بكور دا وا شي توس ايمو دي بورا يو ايواد مي ارام كلاي وا شي ارد جا سو كي بوكي چنا ورنا مزایل جامه کی چې میز استوستا خالص هغه د سری زره تمغا ویل کی چې په دا علاقه کې د تعلیم شاشې لري په ټول استوس له شلې نو تاسو نه ویش تو شلې نو چې دا د تعلیم دا د مدرسې ورسره د سپوک تعلیم بیا ورتول چې دا بیا صرف د ورنه ازاز برای چې په هر اسلامي مدرسه کې ورسره د سکول او تبک سالار باندې دا کیسه نشته په ټولم چې تاسو له مشر نه خو پښتنه د تمالي ما دوه چې څه د تم ده هغه د سرما زنا دا وطن دا د تاګې ونې د پورا د بوغه د پورا چې خپل خلا په جوړه ستوري د اوس راستري کړو دا څنګه لا چې ما یې وایي دا سپیږی خو ون غواوی چې کله کله خو ضرور ولا چې ورته ونوي چې د خدای د کور دا نو مسل ویلې په ما کوي نو ته ورته چې په کور خو دا و چې تو سو لا وی دی مې چې انا دا سره یې سره لا کی ما نو سړی نو لا کی چې سره لمین دا نه کوم څه چون خو د وزیر دې کور دا ما ځای دې کور یې دا ما ځای څه کوم نه نو سارون دي دا شوی همري د دې وګړي نه راځي د نوم نوم د خپل زیر سبب شو مرحبا چې به کی صافو یا مو زه زه شنه د اومې چې له ځای اگر کله دې یو سړی د پورا دې پیسې په دې پیسې څوک سبا کوي نه شي مطلب دا دی چې دې رښه محروم نشي شاو جوش یو په تاسو باندې زه راغلم په پیبلی هغه ورته دا دې نام ورکړ چې ډېر شاو جوړ شي او زه تاسو ته ویل سپیشل چې هغه چې کوم نور کې سړی نمبر چې کوم دا اوس داس نه چې ما مو کا باندې یو نمبر باندې اعلان شي په چې نمبر ورته پېښ کو چې ویل دا دې نه زیو کای دی دا څه کوي سړی دا راوشي په بیر کول رجامت دارا دا بوله